What are the greatest threats? کوم ستر تهدیدونه دي چې د افغان خبريالانو د رسنۍ او ازادي و سره مخده؟ Actually Afghanistan is at war so it means that هغه دا, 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 دا دی چې افغانان په جګړه کې لاگیر دي دا په دې معنی ده چې خبريالان د جګړې د زیګیدلو غوښمه سره مخ دي په لومړي سر کې هوغوې له امنیتي صندوق سره مخ دي په افغانان کې په ځیاشمیر افغان او بهراني خبريالان په fiziki ډول تربريداني راغلي چې دا مله یو شمیر مړه او ټپيان او یا هم تختور شوي دا ممکن هو خبريالان رااره چې په افغانان کې کار کوي سترګو او هم غوښته د حکومت دی د یو نوي حکومت دی او اوس هم ځانمنې دونکې دی او د د آزادی په برخه کې ډېر محتاط دی که په امید داول د آزادی په باب خبري وشي د پدې معنی چې په ځینو قضیو کې افغان حکومت پر اختیار د بیان د ازادۍ ودان نه غواړي او اوس هم دا س عنوان نشته چې په اړي خبرې کول یا نظر ور کول ناشونې دي لکه مذهبي مسلې او یا هم د جګړې د محتوا په وسرګندونه دا په دې معنی دي چې افغان خبریالان د په کار دي د امنیتي مسلو او د بیان د ازادۍ د مسلو ترمن مبارزه وکړي دوی د دوه دوه ترمنځ واقع شوهي او دا ډیره ګران ده چې په داس شرایطو کې خبریال پلوه خبريالو ستا سورګاند دي ته تحديدو سره د مرزي لپاره کوي په لوري سر کې موږ په حالاتو باندې د ځان د خبرولو او د خبريالانو د ارتي او د معلوماتو لپاره افغان خبريالانو او د رسنې لو چاروکو سره د کتنو لپاره دلترازو له هغه وروسته موږ بیا د افغان حکومت له چاروکو سره لید کاته کوو د هغه سدي چې کابل ته موږ د دې سفر په ترست کې تر سره کړی دی موږ دغه مسلو ته د حال د لارو د لټولو په خاطر د اتحاد او کلټور د وزیر د بهرنیو چارو د وزیر او د جمهور رئیس حامد کرزي د نګري صلاحکار سره کتنه درلوده موږ هغوی ته ویل چې د سامد استاس هیوات په جګړه کې لاخ کېل دی خو ان ک د جګړي حالت هم اوسې حکومت په کار دی چې د بیان د آزادۍ ساتنه وکړي او هم د دا ټول حکومت د خبريالانو د خوندې ټوب او د حقوقي د خپلواکۍ ساتنه وکړي موږ هیلي لرو چې افغان چهار واکو به د پیغام اخستوی دی د اديروسیو کې غوغان حکومت د طالبانو د اړیدونکو په خبري پوښښونه وکړه دا دا د شورا څخه د حکومت د ساسو خطرنی ګاتنګا یې yes, یس اوف کورس اوف کورس خو البته چې د حکومت لپاره د معلوماتو کنټرول د حالاتو د کاپو کول لپاره خورا مهم دي خود جگړې په و خلکو ته معلومات هم مهم دي زه په دې باندې خپه هیګم چې افغان حکومت هر څومره چې وسو رسيږي د آزاد معلوماتو بهیر به کنټرول کړي خو په کار نه دي چې په دې ډول کار ترسره کړي چې د سانسور لپاره اقدامات وغول شي دا د افغان حکومت پوري اړه نه لري چې خبريالانو ته وایي هغوی څه وکړي او څه ونه کړي کوم اوځات په خښلندراولي او کوم موضوعات تر په خښلندران ولي البته د شورش او جګړې حالت د خوځ فکر کوم چې افغان خبريالان په کافي اندازه مسؤل دي که حقوقي غوړې د طالبانو په باب پليکنه کې له حقوق معلوماتو نه چې د طالبان لوخه ورته برابر شوی کار اخلي حقوقي د کارکولای شي او د دې حق هم لري خو دوی ته په کار دی چې په دې برخه کې محتاط او وسي او خپل په ترافیخ سرګنتیا او جرنالیسټي اخلاقي موازین وساتي افغان حکومت ته په کار نه ده چې خبريان ته وایي چې دوی د طالبان لوخو برابر شوی معلومات و نه کاروي تاسې د امنیت وزارت او درسنیو پخواندي ته ضرر دي د غندنی سره سره خبريان لپاره کوم پرمختګ کیني یې yes, سوي وی we... خو د بیان د ازادي په برخه کې مونږ د پرمختګونو شاهد یو البته لاسکاله مخ کې اصلن د بیان ازادي وجود نلري البته چې اوس د رسنوی لپاره لوی ازادي راوځي په کار دي چې په نوې توګه د دغه تر لاسه شوی ازادي د ساتلو لپاره مبارزه وي شي ځکه چې دراتون کې لپاره هیڅ تنظیم نشته بنا په افغان او بهراني خبریالان او افغان حکومت ټول ته په کار دي چې دغه نوې راوځه شوې ازادي نه دفاع وکړي د امنیت لپاره و ځکم پر مختګ او د چاړو خوالې نوینم اوس هم افغانان په لورو پراتو ولایتونو کې د خبريالانو په توګه کار کول خورا خطرناک دي په کابل کې د خبريال په توګه کار کول یو معنی لري او په زین و نور و سیمو کې لاکه په کندهار کې کېدای شي ډیر ډیر خطرناک ووسي مونږ هر هفته یو شمېر افغان خبريالانو نه د سیاسناد او شواهد تر لاسه کوو چې پکې هوغوې گوا خل شوی خبريالانو ته گوا کوونه او هوغوې تعقیبول د رسنې د تړلو یو لاره Stop doing this uh, this job